السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ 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 موږ د رمضان میاشتې رکړله او ډېر خوشبخت یو چې دغه میاشت موږ په نصیب سول او موږ پکې د الله پاک اطاعت او عبادت وکړو. اوس په دعا کو چې الله پاک دې موږ د اطاعت او عبادت پکې قبول او منظور وګرځوي په خپل دربار کې. ملګرو، دا چې د رمضان د میاشتې فضیلتونه او برکتونه او په دې کې نور څه فضیلت چې د رمضان میاشت درلوده ما تاسو سره شریک کړه په خپل وخت سره. اوس یو شیبل باید زه تاسو ته ووایم چې په رمضان نه وروسته که کوم مسلمان ور شوال میاشت کې شپږ روزې ونیسي، نو دا داسې کم اصل دهر لکه د یو کال روزه یې نیولې. په بعضې احادیث کې راځي لکه ټول عمر یې روزه نیولې. نو هغه کس چې هغه رمضان میاشت پوره روزه ونیوله او هغې نه وروسته د شوال د میاشتې روزه شپږ ونیولې، نو ده ته د الله پاک د یو کال د روزې ثواب ورته ورکوي. نو طریقې د روزې نیولې څنګه دي؟ ډېر دوستان ته به دا سوال وي چې شپږ ورځې زه مسلسل ونیسم که زه دا څنګه نیول کېږي. نو دا طریقه به تاسو ته ډېر په اسانه او په ښه طریقه درته وښیم. د روزې نیول طریقه داسې دی چې تاسو به په شوال میاشت کې د اول شوال نه وروسته نه دویم شوال نه تاسو اختیار لري روزه نیولی سئ تر دیرسمه پورې، تر اوس شوال میاشت نه خلاص شوي. یعنی تاسو کولی سئ چې په هفتې کې دوه روزې ونیسئ، یوه روزه ونیسئ، بیا بل هفتې کې دوه ونیسئ، بلکې درې ونیسئ. نو داسې په دغه ډول باندې ډېر په اسانه سره تاسو روزه دا شپږ روزې نیولی سئ. بل یو سوال به تاسو په ذهن کې دا راځي یا زه تاسو د پوهو لپاره باید دا ووایم چې د شوال میاشتې روزې نیول د شپږ روزې که کوم کس قرض روزه پې پاتې، قضایي روزه پې پاتې، نو بهتره ده د نوافل نه مخکې باید ته ول د قضایي روزه ونیسي، بیا به له هغه نه دغه روزې ونیول سي. نو ټول هغه ملګري دوستان چې هغوی د روزې میاشتې مکمل روزه نیولې ده، الله پاک دې روزې ورته قبولې منظورې وګرځئ. نو دغه شپږ روزې هم له ذهنه مه باسئ، که چېرته قضایي لري اول قضایي په ځای کوي او هغه نه وروسته بیا تاسو دا شپږ روزې ضرور او ضرور ونیسئ. نو الله پاک به تاسو ته د یو کال د روزې نیولو اجر درکړي. جزاک الله خیر.